بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم مای ډیر سټوډنټس. نن به ان شاء الله مونږه کلاس 3 سټډي کو کلاس ریپټیلیا. دې نه مونږه مخکې دوه کلاسونه ویلي، کلاس سپیسیز او کلاس امفیبین. نن ما د ریپټایل باره کې ریپټیلیا باره کې خبر کوو. ریپټیلیا یا ریپټایلز، دا ریپټیلیا ټکي د ریفري نه وته، د ریفري او ریفري معنی ده ټو کرول، او کرول څه ته وایي؟ د خېټې په ذریعه باندې خوځېدو، مخکې تله خېټه. ګوره لکه دا لاس دی، دا یې فرض کړه زناور دی که نه، د دې دا ډورسل سایډ دی او دا یې پوینټر سایډ دی، مطلب دا یې خېټه او دا یې شا ده. روسي حرکت کې به دې وښویږي. نو دې کرول یا د دې خوېدو رینګ نه، په اردو کې ورته رینګ نه وایي، د دې رینګ نه په وجه باندې دې ته موږ ریپټیلیا ورته وایو. او د ریپټیلیا د ریپري نه وتی دی او ریپري معنی ده ټو کرول. ښه، دا خو د دې د نوم په باره کې خبره شوه. د دې کلاس ریپټیلیا په باره کې به اوس موږ جنرل کرکټرسټیک خصوصیت پرې وایو. نو د دې اوله خبره موږ د هیبیټیټ کوو. هیبیټیټ مطلب دا دی چې دا ریپټیلیا والا کلاس کې چې څومره ځناور دي دا په کوم ځای کې اوسېږي. دا وګورئ، فرسټ ټرو لینډ ورټیبرا، دا ټول د وچې ځناور دي. لکه مطلب اولني په ځمکه چې کوم صحیح اوریجنل ځناور راغلي دي هغه ریپټیلیا دي. د دې نه مخکې مایان نو مایان خو ټول په اوبو کې اوسېږي، په وچ نه اوسېږي. بیا پسې امفیبین په ورټیبریټ خبره ته کوم. بیا امفیبین د امفیبین هم په ځمکه اوسېږي او هم دغه امفیبین تللی شي په اوبو کې اوسېږي. خو دا ریپټیلیا چې کوم دی په وچه باندې اوسېږي، د دې وچه باندې خپل ژوند تېروي. نو هیبیټیټ خبره خو دا وشوه. د دې د باډي خبره کوو. نو د دې د باډي خبره دا ده چې د دې د جسم به څلور حصې مطلب دا دی چې لکه فرض کړه د دې به یو سر وي، دا سر، او بیا پسې دا سټ شاني، او بیا پسې دا ټرنک وي، او بیا پسې دا لکه وي. زه خو صحیح تصویر نه شم جوړولی، خو به داسې ستاسو د پوهې لپاره دا جوړ کړم. This is head, this is neck, this is trunk او this is tail. ښه جناب، د دې خو د باډي خبره مو وکړه چې د دې د جسم څلور حصې، head, neck, trunk and tail. د دې د جسم کې چې کوم د بلډ دی د هغې خبره بیا کوو. د تیرو ځناورو کې مونږ ویلې وه فیشز کې او په امفیبین کې کولډ بلډ هغه ځناورو ته وایي چې د هغو دنده د جسم چې کوم ټمپریچر دی هغه هغو برقرار نه شي ساتلی. هغه به د موسم یا د چې کوم موسم یخي یا ګرمي د هغې مطابق په هغو د خپل باډي ټمپریچر بدلولی شي. نو کانسټنټ نه شي ساتلی. نو داسې ځناورو ته موږ وایو کولډ بلډډ. دی هم کولډ بلډډ دي. ټولنې چې کومه درې واړه وو، کلاس فیشز، کلاس امفیبین او کلاس دا نننی ریپټیلیا، دا درې واړه کولډ بلډډ دي. په دې پسې موږ خبره کوو د یو دلته دوه ټکي دي، ټیټراپوډ او بل دی فینټاډیکټایل. د دې خبرې مقصد څه دی؟ د دې خبرې مقصد دا دی چې لکه دا فرض کړه یو ځناور دی، داسې دا ځناور دی، کار څنګه زه به دې جوړ کړم، دا کلیر دا داسې ځناور دی. نو د دې ټیټراپوډ خبره کوو، د دې به څلور خپې لکه څلور لیمز وي، یوه دا ده، بله دا ده، بله دا ده او بله دا. نو چې د یو ځناور چار لیمز وي نو هغې ته موږ ټیټراپوډ وایو. د ټیټراپوډ خبره وشوه، مطلب دا ځناور دی او د دې دا چار لیمز دي، 1 2 3 4. اوس د پینټاډیکټایل څه مطلب؟ د پینټاډیکټایل مطلب دی لکه دا زموږ په شان دي دې ټکي. ګوره موږ هم ټیټراپوډ یو، زموږ څلور لاسه خپې، 1 2 دوه لاسونو دوه خپې، او په دې لاسونو کې بیا 5 ډیجټ یا 5 ګوتې، 1 2 3 4 5 ګوتې به کېدل. نو چې چا په لیم کې 5 دا ډیجټس دا ګوتې دې ته موږ پینټاډیکټایل وایو. نو دې هم پینټاډیکټایل دي، 1 2 3 4 او 5، 1 2 3 4 5، 1 2 3 4 5، 1 2 3 4 5. دا ټیټراپوډ هم دي، 4 لاسه خپې، 2 مخې ته 2 شاته، او پینټاډیکټایل هم دي چې دوی په لاسونو کې به 5 ډیجټس دي. مونږ او دوی په دې خصوصیت کې یو شان یو. د دوی د بونز خبره کوم، مرغوړو کې دي، هغه دنده هالو دي. د هالو مقصد دا دی لکه فرض کړه دا هډوکی دی، ټیک دی، دا هډوکی دی، دا هډوکی د دندې نه ډډ دی، په دې کې نور څه شی پروت وي. خو د دې ریپټیلیا چې کوم هډوکی دی هغه هډوکی د دندې نه ډډ نه، بلکې هغه بالکل کوټلی سالډ وي. زه به دا داسې جوړ کړم تاسو ته پته ولګي، دا بالکل سالډ وي. د دې هډوکی هالو نه وي، ډډ نه وي، سالډ وي. دا خبره هم ختم. دیو امنیاټس دي. ریپټیلیا کې چې څومره ځناور دي هغه امنیاټس دي. امنیاټ څه مطلب؟ ګوره دوی چې کومه امبریو جوړوي دا امبریو سپوز
دا امبریو شو زم چې دا هغه امبریو جوړیږي دا ماشوم جوړیږي. ایکسټرا امبریونیک ممبرین د دې امبریو نه بعد چپچپیره یو درې پردي یو پرده دا شوه بله دا شوه او بله دا درې پردې شوې. نو د دې لکه منځ کې دا د امبریو د امبریو مطلب ینګ بیبي که نه ماشوم د دې نه چپچپیره بیا دا درې پردي. نو دې امنیټس دې کې درې مڼه پردې شته. د دې پردو څه شی دی یو دی یاکسیک بل دی کریون او بل دی الونټایز. دا یو درې پردې دي چې دا د دې امبریو نه چپچپیره وي. د دې د سیکسز خبره کوو. سیکسز مطلب دی کې میل او فیمیل ځان ځان لري سیپاریټډ میل ځان له او فیمیل ځان لري. کلیر. د دې د فرټیلایزیشن خبره کوو. فرټیلایزیشن د دې انټرنل دی. انټرنل فرټیلایزیشن تاسو ته بار بار ویل دی لکه مطلب په دې کې میل او فیمیل دواړه میلاو شي. لکه دا میل دی او دا فیمیل دی. چې دوی میلاو شو نو دا میل به د فیمیل ته خپل سپرم انټر کی اسپرم او د انډې سره میلاو شي. دلته به انډه فرټیلایز شي. چې انډه فرټیلایز شو خپل ټایم پوره شو نو بیا به دغه انډه بار ته راوځي. فرټیلایز ایګ به بار ته راوځي. دا فرټیلایز ایګ چې دا مطلب څنګه چې چرګان انډه چې چرګ انډه چې هغه کوم دا قصه دا انډه به راوځي. دې ته موږ وایو اوویفوريوس. انټرنل فرټیلایزیشن کی او یا اوویفوريوس اوویفوريوس دا دی چې په دې کې بدن د ماشوم نه جوړیږي بلکې لیګ شیلډ ایګ دا کوم انډه چې راوته دې نه مخ خپل کلک شیل چپچاپېری شیل څنګه چې چرګانو کوم انډې هغه چې کوم بار سپین شیل ته چاپېری نو دې نه خپل سپین کار څنګه راګي سپین شیل کار څنګه خو شیل دی. د دې مطلب دا دی چې دې نه برته اوبه راوځي. دا شیل یک ډېر لپاره دی چې دې انډه باندې دا خو څه وچې ځناور دي دا خو د اوبو سره تعلق د دې انډو نشته په وچه انډې اچوي نو چېرته دې انډې نه برته اوبه ونوځي. لی شیل یک خبره دا شوه. د دې د سکین خبره کوو. د دې سکین څنګه جوړ دی. د دې سکین خو ټیک دی. سکین سره ټیک موټا پیور سکین دی مضبوط او بل ډرای. د دې سکین وچې ډرای کلیر او د ډرای سره سکیلز په دې باندې سکیلز یې سکیلز ما تاسو ته تیر لیکچر کې ویل په دې باندې کچې کچې سکین د سکین د پاسه سکیلز حفاظت لپاره او دا سکیل دې لپاره چې دوی ته د اوبو کمې کوزي نو چې چېرته د دې نه زیاتې اوبه بار ته مطلب اوبو بار ته ونوځي دې لپاره دا سکیلز په دې باندې د دې د ډیولپمنټ خبر کوو. نو دې ډیولپمنټ دی ډایرکټ باندې ما تاسو په یو لیکچر کې پوه کړي. د دې ټیت خبره کوو. ټیت په ټول ریپټایلز کې دي ټول ریپټیلیا کې دي خو د ټرټل او د ټورټایز دا دوه داسې ځناور دي چې په دې کې به غاښونه نه وي. نور په ټولو ځناورو کې ریپټیلیا کې غاښونه شته او دوی کارنیورس دي. دوی به د بل ځناور غوښه خوري. دا ګوشت خور دي. کارنیورس مطلب دوی به غوښه خوري. زه به دلته په اردو کې ولیکم چې دا به د بل ځناور ګوشت خوري. د دې د هارټ خبره کوو. نو دا ولني ځناور دي چې په دې کې خو ویل ډیولپ هارټ دی او په دې هارټ کې به 4 چیمبرز وي 4 خانې به وي. دا بر 2 اریکلز دي او دا لاندې 2 وینټریکل دي 4 چیمبر والا زړه دي. د دې د ریسپایریشن خبره کوم. د دې ریسپایریشن کې په لنګز باندې د دې بدله په دې سینه کې د لنګز او د لنګز باندې د خپل ریسپایریشن کوي. د دې ایکسکریشن خبره کوم. ایکسکریشن مطلب په ځول مادي جسم نه هغه د ګردو په ذریعه باندې کې خپل ویل ډیولپ ګوري او دا داسې ګردي چې دوی د جسم دار سره راچند کې وباټي واسي. دلته کې یو ټکی یوروټالیک هغه ځناوري چې هغه خپل جسم نه فضول مادي د یوریک اسید په شکل کې وباسي. ځکه یوریک اسید په شکل کې ځکه واسي چې دوی ته د اوبو کمې د چې اوبو کمې نو مطلب دا یوریک اسید خو ډایلوټ کول غواړي نو دوی نه ډایلوټ کوي بل ډایرکټ یوریک اسید په شکل کې کریسټل کلک ویسټ پروډکټ بارته وباسي. نو دوی یوروټالیک هر دوی برین هم شته ویل ډیولپ برین دي with 12 pairs of cranial nerves. د دې په کوپړه کې چې کوم برین دي سر کې دغه نه cranial بار نه جوړېدلی بار ته په یو بار ته مطلب جوړه نو چوبې شو. د دې اگزامپل زموږ سره سنیک دی لیزر دی کروکوډایل او ټرټل په دې خاندان په دې کلاس کې دا قسم ځناور موږ ته ملاویږي. نو دا ټولې خبرې شوې د کلاس ریپټیلیا په باره کې. زه امید کوم تاسو به دې ټاپک پوه شئ. انشاءالله بیا په بل ټاپک کې ملاقات کیږي. تھینک یو. الله حافظ.